د ملخانو سیلونه د ختیځ افریقا شپږ هیوادونه پر سر اخیستي دي. قحطي ملخانو په کینیا، ایتوپیا، سومالیا، جنوبی سودان، یوګانډا او تنزانیا کې فصلونو ته په زیان رسولو سره څه باندې 40 میلیونه کسان د خوراک له کمښت سره مخامخ کړي دي. په داسې حال کې چې هلته د کورونا وایرس تر خپرېدو وروسته یو شمیر بندیزونه لګېدلي، د کروندګرو او عام ولس ژوند نور هم اغیزمن شوی دی. د ټیټې درجې بزګران ډېر لوی ستونزې لري. په کینیا کې د کورونا وایرس تر خپرېدو وروسته د خوراکي توکو ژغورل ګران شوی دی. زموږ ټول پیداوار د ځایي استعمال لپاره دی، نو په داسې حالاتو کې به موږ څنګه کینیا ته خواړه برابر کړو؟ باید دا ستونزه جدي وګڼل شي او له هرې لارې مرستې وشي. خو اوس د ملګرو ملتونو د خوراک او کرهنې سازمان په کینیا کې 340 کروندګرو ته روزنه ورکړې چې د بوټو د ناروغیو او حشراتو ضد کیمیاوي موادو کارول زده کړي. دوی پر شاوخوا 2.5 لک هکټر مځکه باندې د ملخانو ضد دوا پاشلې ده. د ختیځ افریقا په یو مربع کیلومتر ساحه کې یوازې په یوه سیل کې تر 80 میلیونه زیات قحطي ملخان موجود وي. په دې سیمو کې په مارچ میاشت کې تر اورښتونو وروسته اټکل کیږي چې ملخان به زشت زیات شي.